زمون په کلی کې شرم جوړوي زمون په کلی کې شرم جوړوي. د تیرانه د خلکو نقل مکانی شروع شوله او په هغه ځای کې فیصله وشوله چې د 10 جنوري نه تر 25 جنوري پورې د تیرا علاقه خالی کی او د هغې نه بعد به اپریشن کیږي او په 3 میاشتې کې به اپریشن کمپلیټ کیږي او په اپریل کې به د خلکو واپسي کیږي دوباره. دا فیصله د هغه ځای قومي مشرانو نمائندګي کې وشوله او هغوی ورسره پې ساين وکړلو. د عوام رضا پکې شامله وه یا نه هغه ځان له خبره ده. اوس زه نورې خبرې نه کول غواړم خو دومره درته ویل غواړم چې دا تقریبا 22م ځل شولو چې د تیرا خلک د هغه ځای نه ډسپلیس کیږي او ریزلټ یې څه راوتی نه دی تر اوسه پورې. اوس چې هغه ځای نه کم خلک راځي نو دې خلکو ته زه دا پیغام ورکوم چې دلته کم خلک دي چې دې خلکو ډېر خیال وساتي، دې خلکو مهمان نوازي وکړي ځکه چې په دې خلکو کې هر قسم خلک شته دي، میډل کلاس خلک شته، پور لیول والا خلک شته دي، نو داسې خلک هم شته چې هغوی دلته ځایونه نشته دی په کوزه علاقه کې. نو پکار دی چې دا ټولو خلکو ډېر خیال وساتلی شي. بله خبره دا چې په لار کې دوی سره ډېر بد سلوک کیږي او په لاره کې دوی ته ډېر مشکلات پېښېږي. پکار دی چې موږ د کم مشران نمایندګي کوي د پارلمان له تللي دي، پکار دی چې دې خبرې ته سوچ شي چې په لاره کې دوی له سهولت مهیا شي او په ښایسته طریقې سره دوی د هغه ځای نه ډسپلیسمنټ وشي او بیا په عزت سره دوی چې کوم دی واپس چې کوم دی خپل ځای ته چې کوم دی ورسیږي. بله خبره دا چې دوی سره مختلف قسمه وعدې وشولې چې کله چا کور وران شولو هغه له 32 لک روپۍ وي، چا نور دا شان مختلف قسمه خبرې پکې وشولې. اوس به زه ومنم چې په دې خبرو باندې عمل هم وشي. د کومو خلکو ته چې نقصان ورسېږي پکار دی چې هغوی سره کومې وعدې شوي دي چې هغې باندې عمل وشي. خپل کور پرېښودل، خپله علاقه پرېښودل داسې آسان کار نه دی. دا انسان ته ډېر زیات زور ورکوي. نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې نه تللو نو هغه واقع به تاسو ته یاد وي چې څنګه به یې واپس په خپل وطن پسې مخ راړولو. نو اوس هغه خلکو ته په داسې حالاتو کې ډېر مشکلات دي. پکار دی چې په دغه مشکل وخت کې ټول د پښتونخوا خلک د هغوی سره ودرېږي ځکه چې دا دویم ځل دی چې هغوی ډسپلیس کېږي. اوس خو به علاقه صفا شي، علاقه به خالي شي، کولیټرل ډیمیج خبره به هم ختمه شي. نو اوس به پته ولګېږي چې په 3 میاشتې کې څه کېږي. موږ ته کلیر علاقه میلاویږي که نه. موږ دا غواړو چې هلته امن راشي او د هغه ځای د خلکو زه ګوایم ځکه چې زه پیدا شوی هم هلته یم چې هغه خلکو کومه دهشتګردي نه ده کړې، دهشتګردو له ځای نه دی ورکړی. نو زه د دې ګوایم چې هغه خلک امن پسند خلک دي او په کار دی چې هغه خلکو له اوس یو کلیر علاقه میلاو شي او دوباره خپل ځای ته په عزت سره رخصت شي.